ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه فرښته ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه فرښته او یوه لګیا وي تمامي ورځې به دې ولیکي او غیبت کوي او په غیبت کې د خدای نه راولي نو ولې ستا څه خیال دی چې دا هم درله نیکي ولیکي او بل یو خطه ده چې شاعر منم سړی د کار ښکاري شاعر منم سړی د کار ښکاري او د پښتو ژبې خدمتګار ښکاري که ټولو خلکو ته دا پاس اسمان شي خو خپلې ښځې ته وزګار ښکاري یو نظم دی چې د زمانې توده سړه میله وپېژنده او په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د زمانې توده سړه میله وپېژنده او په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده خپل پردی څه کوي چې ما ځان خو مول نه پېژندو قمقل وم او هوښیارتوب مې د بل نه پېژندو په چل پوهېدم خو په چل کې مې چل نه پېژنده ول پېژنده مې خو په ول کې مې ول نه پېژندو په سر مې تېره شوه چپه میله وپېژنده او د دریاب منځ او کناره میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ما په موبایل باندې ډېرې یارانې وکړلې ډېرو زما په ایزیلوډو ښې مزې وکړلې ما د چا په مینه کې مې هر رنګه نشې وکړلې ما په بلا خلکو بلا خرچې وکړلې وخت چې راګیر کړم نو پیسه میله وپېژنده گزار چې راکړو نو ګزاره میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده سپین رنگ مې خوښو په کاټن او سوچه نه پوهېدم ما وی یو رنګ دی په خاصه او لټه نه پوهېدم زړه ورکوو مې په کره او کوټه نه پوهېدم اشکدړی وم په جالي ارانه نه پوهېدم نو چا راله دم کړله کاوه میله وپېژنده سم د خوراک یې کړم شیره میله وپېژنده د ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د مغرب ښځې او زمونږ پښتنې یو شانته وې د هلکانو جینکو مشاهدې یو شانته وې د بوډېګانو او د پیغلو نخرې یو شانته وې کریم او پوډرو پکې ځوانې زړې یو شانته وې نو د ډېر تحقیق نه پس زړه میله وپېژنده په یو څو نښو پښتنه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د مولیانو په ساختونو پسې وګرځېدم د لرې برې تعویضونو پسې وګرځېدم د هر دمګري په دمونو پسې وګرځېدم په ډېرو کوړو منترونو پسې وګرځېدم نو د هر یو پیر هره ټوټکه میله وپېژنده ډېرو دوکه کړمه دوکه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده واده مې نه کېدو دلبار کې مې نفلونه کول د پیر بابا به مې هر وخت سلامونه کول ژوندي مې پرېښي وو د مړو نه مې سوالونه کول د سخر په ځای مې منجور ته مینتونه کول نو د شرک غلطه عقیده میله وپېژنده په سر روانو مه توبه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده خوب او مزې مې د تالي او شکوره نه ومه خبر بېغمه ژوند د بچو د شوره نه ومه خبر توقه کې پروت وم د بارود د زوره نه ومه خبر اوس یې ګړز راکړو د وړو د موره نه ومه خبر نو واده مې وکړو جیلخانه میله وپېژنده ماتې کړم خوري مې محبوبه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده د وړو تروړه دیارلس بچي دا پکې بله مزه په یوه نیمه ورځ کې خوري دا پکې بله مزه هفته کې دوه ورځې دیاړي دا پکې بله مزه د کور ودانې غم خادي دا پکې بله مزه نو ګرانې چې وویلې چکه میله وپېژنده د دوکاندار سره کاته میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ځواني شوه تېره پې بېکاره ملا مې ښکته شوله غوږونه کار نه کړي د سترګو رڼا تته شوله بدن کې هره بیماري مې راوچته شوله هر ارزو چې مې ضمیر ته ملامته شوله نو د سپې مسواک مونځ او روژه میله وپېژنده چې په تریخ پېښ شوم پسې روزه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده او اخري بند چې ورقابو شوي یم مزل چې یې دیرې ته کړمه اوس انتظار پر رڼېدلې خټ نیټې ته کړمه او زر د انګاره د اجل ګولۍ به خولې ته کړمه په نن سبا کې به د خیر اخبې اګرې ته کړمه نو د مرګ راغلې فرښته میله وپېژنده ومې کته عملنامه میله وپېژنده په ژوند کې هره مرحله میله وپېژنده ټول ورپکې شاټ دي نه پمپونو کې سی ان جي شته او نه ګیس او نه بجلي شته دا ښه دي بیل خو راشي خپله مینه پې ماتومه او په دغه م غلطومه بجلي او ګیس خو نشته دی په ده سترګې خوږومه او په دغه م غلطومه دا ډېر زیات وفادار دی دواړه مخه یې ښکلومه او په دغه م غلطومه
پیسې ورله راخلم چېرته قرض ورله کوم او په دغه م غلطومه نو ستا ښه د هیر کې نه یم د سرکار یاد کې راځم او په دې خوشحاله یمه نو چې پم ته د سینجې ورشي د ګاډو لوی قطار دی او بند کړی یې بازار دی یو سر په مردان کې دی بل سر په نوخار دی او بند کړی یې بازار دی چې مخه ورته بنده نو خفه خو دکاندار دی او بند کړی یې بازار دی څوک وایي ایمرجنسي د زما سره بیمار دی او بند کړی یې بازار دی نو انسان خو بنیادم دی که مازغې وختل سر ته نو دا وړمه به بیا چېرته نو سینجې بجلۍ او ګیس خو خلک راوسته سپېمو ته او چې ورشي محکمو ته نو ولاړ به په قطار کې تمامي ورځې غرمو ته او چې ورشي محکمو ته د خپو نه وینه سر ته خیږي سر نه راځي خپو ته او چې ورشي محکمو ته نو یو څو محکمې دلته سرسري ورته یادوم او صفت یې درته کومه په ټولو محکمو کې مې نږدې زړه ته واډه ده او بېبدو محکمه ده ټول هغه پرهېزګاره دي الله ته مې توبه ده او بېبدو محکمه ده د ښو اخلاقو ښه سړیتوب لویه مدرسه ده او بېبدو محکمه ده ښه خلک پکې ډېر ګیر دفتر پیرخانه ده او بېبدو محکمه ده نو بابونه د رکسې نه پرې ټول د نظارېږي او خدمت ته خوشحالېږي د نادره په دفتر کې څه خوږې قصې دي او چکرې دي مزې دي هر چا رانه چکړي پارمونه لاس کې درې دي او چکرې دي مزې دي په دې کې کردارونه بیا په شان د ډرامې دي او چکرې دي مزې دي لس دولس پېرې تللي خلک هسې وایي لانجې دي او چکرې دي مزې دي نو نسې نه د نیا کارډ غواړي که 65 یې وفات وي او د دوی دا معلومات وي نو ډاکټر صاحب خبر نه شو د دې خپلې زندګۍ نه او چې راشي د ډیوټۍ نه د پیس اسرې ته ناست وي ګټه یې نشته د بل ځای نه او چې راشي د ډیوټۍ نه دا چا وي چې دی اخلي کمیشن د لیبارټرۍ نه او چې راشي د ډیوټۍ نه د روغ دې ماته پته ده هېڅ نه غواړي کپنۍ نه او چې راشي د ډیوټۍ نه نو طبیعت یې لږ خراب وي چې یې کله وپیډي شي خو کلینیک کې بیا صحیح شي پولیس خو د دې قام او د دې ملک خدمتګار دي او داسې ګناهګار وي په وران کار خفه کېږي سم مثال یې د مور پلار وي او داسې ګناهګار وي په جنګ کې څوک سپېړه د لوړ کوتک ګزار وي او داسې ګناهګار وي سړی چې پکې بچ شي منښته ورله پکار وي او داسې ګناهګار وي نو هغه د مدرسې په ځای که ورکړې په تاڼه کې خو د خلکو نه پړده کې او ته ګوره استادانو ته ډیوټیانو باندې مړه شي او چوټۍ پسې ړانده شي د کلي نه جدا وي غم خادی نه خبر نه شي او چوټۍ پسې ړانده شي واړی بیا رئیس کې په کرسۍ کې لږ ګوده شي او چوټۍ پسې ړانده شي پنشن خو په خپل ملک کې خراب شي مازغه شي او چوټۍ پسې ړانده شي نو دا څه ده خو ایله یې 15 شپږ میاشتې چوټي ده او نور کالو سر ډیوټي ده ښه هره محکمه ده خو چې کم ایله څوک ورشي او ایله سړی خبر شي چې بینک ته ور دننه شي خطا تېره وګودر شي او ایله سړی خبر شي او قلم د پټواري چې د ډالباشه را بخر شي او ایله سړی خبر شي ګاډو ولا د نر شي چې ټیمې کې څوک نوکر شي او ایله سړی خبر شي زویمه محکمه د ځنګلاتو په صفا وي او لرګو کې به سغلا وي او ته وګوره د ریل محکمه خو هم د په تاوان کې نو دا ولې د نقصان کې او څه دومره کرپشن خو هم نشته دی په پاکستان کې نو دا ولې د نقصان کې نه غلا او نه غلطي شته شکر دی په مسلمان کې نو دا ولې د نقصان کې انګاره کمزوري خو هم د چا نه ښکاري ایمان کې نو دا ولې د نقصان کې نو که ګټه یې د کمه په تاوان کې خو ځه نه ده او د ریل نه رکشه ښه ده